دوستانو مخکې د پروګرام د کتلو څخه تاسو کولی شئ چې یوټیوب ته لاړ شئ. یوټیوب کې په پښتو تورو کې ولیکئ کونړ انځورګر، نو راسن بم زمون چینل ته راولي. کولی شئ چې دلته نورې مختلفې ویډیوګانې دا هم وګورئ او د دوستان سره شریک کړئ. خو مخکې له دې نه چې دا پروګرام وګورئ، نو لومړی لاړ شئ زمون چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب نو وروسته تاسو کولی شئ چې دغه ویډیو چې تاسو ګورئ د نور دوستانو سره هم شریک کړئ چې ټولو دوستانو ته ورسیږي. مننه. چې به مې خوښه شوه واده به شوله، کومه جینۍ چې به مې خوښه شوه واده به شوله، د عاشقانو په تاریخ کې آزاري مینم. اوس هم د مشاعرې په دې برخه کې مطیع الله ارمان ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل شعر در واوروي. ښاغلی ارمان، احسان الله وطن دوست دی راشي چې خپل شعر واوروي. ښاغلی احسان الله وطن دوست، بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو ملګرو په اجازه باندې غزل دی چې یو څو ورځې مې پرېږدوه. ښه دا غزل درته نه وایم، خیر یو بل درته وایم. وایي چې په سترګو کې مې اوښکې دي قرار نشته احسانه، په سترګو کې مې اوښکې دي قرار نشته احسانه، هر وخت ورپسې ګرځم خو یار نشته احسانه، چې څومره یې وس کېږي نو هماغومره مو وجني، چې څومره یې وس کېږي نو هماغومره مو وجني، د جنګ او د ظلمونو نه بل کار نشته احسانه. او قسم دی په خپل کلي کې مې زړه دی راتنګ شوی، قسم دی په خپل کلي کې مې زړه دی راتنګ شوی، د کور کلي نه ځمه خو بس لار نشته احسانه. نازک نازک ځوانان یې په سرو وینو کې لت پت کړه، نازک نازک ځوانان یې په سرو وینو کې لت پت کړه، د میندو یې د تړم اوښکو شمار نشته احسانه. احسانه څنګه ووایم غزل په ترنم کې، احسانه څنګه ووایم غزل په ترنم کې، آشنا نشته منګی نشته سیتار نشته احسانه، په سترګو کې مې اوښکې دي قرار نشته احسانه، هر وخت ورپسې ګرځم خو یار نشته احسانه. مننه.